خاجران افغانستان سلام عليكم. جران افغانستان. وعليكم السلام وبنا خير جوري خيرتا. شكر الحمد لله مهرباني وكنا غواك اذان تسول او بيات مرسي اذان قول الاسلام النمرني اصلاحات باندې پیګین خبر دی قران او حديث کوي خبر دی قران او حديث کوي لیکن قطر ته لګل سیکولاران دی غرب تالی سټی فل برایټان دی مهرباني وکړه. خیر دا خو تاسو اوس د اشرف غنی دا یو خبره رانیولې ده چې نه یو خبره نه ده خبره کړې ده نه نه دا یو خبره نه ګران افغانستان مبینا دا څومره مهمه خبره ده خړه وا درګه وروره د ټانک مرمۍ راو خړه وا د ټانک مر شیر لملمکه د زړه په لملمې مې یو څو څاڅکي باران وکړه دا یو خبره نه ده جنازه دویم راوند تانه زه پښتنه کوم ما هیڅ کله پښتنه مکه حضرت علی نواسای خدا اشراق منز د شپې او تاجد د ورځې په د حج په مراسمو کې په یو ورځ درې زره رکعات منز دا ټول هغه څه دي چې شړنګا بابا په دې شپه کلن تاریخ کې مونږ ته پریکې دي خر په ونه خیزوي خو بیرته د کته کولو څوک نسته مونږ کوم غم وژاړو وروره مبینا پریده دا بیا معنا خبرې ما مکه ته کوتان یو پښتنه کوم مبینا ته ماته صرف د دا کوم ځای به معنا دا شاین صاحب اگر اگر شیر تا سره او اگر راوړې د ته په ثبوت ز تا ته خیم وروره قسم می دی په خدای وي چې د ما مشر دغه سي اپلاتي وای یا واره دو واره لاس واره ولا بالله سي زهر نه خرم دا ته څه وای ته څه کوي خو ته څه کوي ته څه وای ادا ته څه سو ما ته څه موضوع می راوړې دا چې د امریکایانو سره د شوی تړون مطابق مذاکرات باید مخکې لاړ شي یو څوک چې د قران او د حدیث خبرې کوي لومړنی اصطلاحات دزدا کی حارس محترم واره دا غزا وایم ګلاب حارس محترم ارکلای درته یو الله دې وکړو جوړ خوشاله به حارس عبد مونږ غاګ درځي مبینا ګور دغه د المان جګړه کې تاسو لاس راوړنه ما ته راوخه یاست یا ګور د المان جګړه پریګ د المان جګړه و د جګړې قومندانان درته وای تل تمنګ موضوع په لایو د المان جګړې مشر خو زه نه ما ولا لا جانا نزه نظامی قومندان يم نزه کوم طالب يم ودرګه تا کوم خبرې کړې ګور مبینا خبرې د بغوګ نشو خبرې ته واکشه زه نه د جګړې قومندان يم نه طالب يم نه طالبانو سره کوم خواخوږي البته او ملګرتیا خوښیږي مې د طالب نه یم ورور شته ما ته د المان جګړه ورشه د المان جګړه د طالبانو له نظامي خلکو نه پښتنه وکړه دلته زه راغلی یم دغه مو چړې په لایب کې راخستې چړې دې راخستې په لایب کې زه تاسو حلال هم زه تاسو داسې کوم زه داسې کوم تاسو کوم دا چړې کومه دا چړې دا د تش لاس ناشته ولې له چړې راخستې ګوره ټول ورځ څه صرف دغه دی دغه دی مرګ او دا کافر دا او دا کافر دا څه څه په خبره ده دغه خبرې وکړه کلمې ویلې ته بیا ولا ځان په توای ورکه کلمې ورکړې دي ما ته ګورو فتوا ته ګورو لا ظلم یار ودلې دي خیر ګوره ګوره تا نه زه په تنه کم ته ما ته صرف د اسلام احکام راوخه اسلام احکام ته راوخه څو احکام څو دي کوم دې ماته تعریف کا او ته دا اوسنۍ جهاد ماته تعریف کا جهاد ګوره مو دې جهاد مخالف نه یو الحمدلله مو مسلمانان یو هغه زوی مړ یانو بیا ولې بیا ټول اسمشر نه چې هغه څوک چې اذان څه چې هغه ول اسمشر د خط په اسلام پوي په کار د مذاکراتي ټیم کې متوي ول اسمشر متوي ظالم او فلسطین د اسلام احکام هم درته معلوم دي هر څه فقه جعفری هم درته معلوم دي محترم قاری سید سره به څو خبرې کوم او بس خو ته اوس قاری صاحب نشته قاری صاحب چرا شي استودیو قاری صاحب ته خالی کړه میرا غا صاحب هغه ویډیو ما ترولې ګور زه تا ته خبره کوم ما څه خبره جواب راکې ما سوال جواب راکې اسلام حکمونه ما ته راوخه درګه دلته ما د دې لپاره نه را اوسه چې ته په ما سوالونه وکې او زه تا ته جواب درکم دا د لایو استودیو دا څه دي تا نه دا د ما د دلته کوربه زم زه به تا نه سوال کوم دا تا ته چا ویل ما ته سوال وکړه زه به د اسلام په احکام تاسو سره درې ساعته دلته تیروم دا اوس دی ویني سماله کې کلمه لاس دی
د کلمې فرایز دی ولا کس دی تراجی کې ماته د اسلام د احکام خبره کې ورسه د اسلام احکام د شرنګات او که ورسه بایسکل سا سالی ته ورخه ورسه د تعلیم د تعلیم زو بجو د تعلیم د ما بجوب کې ده نو چې په جوب کې ده نو خو ورسه کنه هر کې ولې نه کینال تا غوی ته دین زده کا د اسلام احکام تر تاسو ته وایم ما ته ما دې طریقه باندې به تاسو سره کوم راولې دې طریقه به شرعي نظام راولې زه در پام دې ما موضوع باندې ته ولې خبرې نه کوي ځان ولې کاجه د قندارۍ خبره ځان م کاجه میدان تر اوسه د کابل ادارې مشران باید د اسلام اسلام له دینی مسایلو نه خبره سړی ده هغه اشرف غنی نه ولې د اسلامي نه خبره سړی ده په اسلام نه کوي په نه کوي په دې باندې یو دوه کلن ماشوم پوهیږي کنه چې اذان څه څول کیږي که اذان قرات کیږي لوستل کیږي الله اکبر الله اکبر غلطه شو کله خبره غلطه شو صحیح شو دا غلطه شو دا یو غلطي صحیح ده زه منم هغه ویل چې اذان د ماشوم په غوږ کې اذان ویل کیږي دا ته نه څه سوالی شو دا چې سړی مړ شو دلته د اذان بیا څه کوي دلته اذان څه کوي حالت خوازنګ نه کیږي دوی به دا سوچ والی چې جنازې ته به اذان کیږي ښه دا به دا اسلام د سوچونو دین ده دلته به سوچونه کوي او ما نه بیا د اسلام پنځه بناوې پوښتنه کوي تاسې د خالي دا خبره قتل کړي دي تا خلک بېګناه وژلي دي هغه به دا یوه خبره کړي واوره دغه چې دا وژل کیږي دا څوک وژني دا په هلمند په قندار په زابل ودونه بمباریږي دا څوک وژني دا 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 ولسمشر څوک هغه مو دې نه کو دا هغه مو دې فانه کو چې دا بمباری کې دا لندې بمباری او د شپنې عملیات صحیح خو ته وایې چې شړنګا غا خبره غلطه کړې څوک وژل نه دي دا په لکونو خلک دې په قومنده کې دا چې وژل کیږي دای ولسمشر دا ولې دې زموار څوک ده صدام په سیش باندې دام سو قذافی ولې هغه سي حالت سره مخ شو ها دای ولسمشر د جنگ قومنده سره علاقه مندان څوک ده دا اوسنی جنگ لامل څوک ده لامل په جای پرېږ د لامل دغه سي بي زميره بي دين سيكولر خلق دي چې دلته راغلي له اروپا نه سلويخ کال هلته دمه ګډولې لورې تر اوسه پر توګ نه لري دلته نن ولس مشر څه وای دا لامل دي جنگ دغه خلق ده دا یو اسلامي ملک ده دلته باید علما بر سر اقتدار وي دلته هغه څوک چې په دین باندې پويږي کم اس کم ان تو بلا خو از دای لدنه خو کارځای ډیر خو نو کارځه هم تاسو کاپیر کو نجیب هم تاسو کاپیر تا وای چې دا پاپ سیاب دی مول سمشر سی پاپ سیاب دی بیم نه پرګو دي کفارو تر څنګ ولاړی زه دا در توایم چې دا غولې توا یو غلطی دی قولی اردو دی قومندان جنازه یې کوله صحیح شو جنازه وشول امام دعا کوي د دویم راون بیا نیات تر د خیر دام انتخابات دی حضرت علی ته نواسای خدا ویل په دسی او ملک چې فقه حنفی نه وی فسدا دیغه فالوور دی فقه حنفی وای فقه حنفی باندې فقه و درګه تمانه سوال مکوا مانه سوال مکوا لیوانایا زدا در پام دی مادي موضوع مطابق تو اشرف غنی و غلطی کړی دا امر الله صالح دی و غلطی کړی دا محب دی و غلطی کړی دلته صدر ته 500 غ قطارو مو شاین صاحب شاین صاحب زه تعالی خپل معاونیت نه لری کوم ښه شاین صاحب راغله دا نه نه دی لری کوم ودرګه ورور یاو د قصابر کخه زه به دلته شخصي ته ما ته راځه نه غواړم چې دلته بحث بلې خواته لاړ شي چې ته ما نه دا پوښتنه کې اسلام تعریف کو پنځه بناوې راته وایه کلمات یې راکه دغه شي باندې دلته چې کله ما موضوع دا ولي کله بیا درته ټول وایم او کوم زده نه درته وایم نه مې دې زده ده ما دې پنځه بناوې پوښتنه نه ده کړې ما دې اسلام حکم درته کړ اسلام حکمونه څو دي او تعریف یې کومه ته یاو حکم خو د اسلام جهاد ده یاو حکم خو جهاد ده یاو خو جهاد ده بهترین حکم ده او سخ خوندوار حکم ده بل دا یاو خو راځه چې عملی کو نور سره به بیا ګورو وای د اسلام حکمونه ګوره ودرېګه لک صبر مایک دې باندې کدور اندیشه مایک د نخلاص نه کیاو د صبر وکړه اسلام حکمنا یا بل زبطات ته لا دغه وای مو درېګه لک صبر وکا رورا هاشم
لك صبرك تانا جار سما دلت مش جو ترا واستله بهدي دي حق تنلري چې ته مانه سوال وکې په موضوع باندې بار سره غږیږي زړه دې داسې وزم درته لکه شړنګا غوندې او څه وخړاو ما نه خلک وایي چې ځان نه یې جهان دی نه یې ما همیشه ویلي چې افغانستان دی نه یې ځان دی نه یې د خوشحال خان خبرم په یاد ده مغزه ایلا په ځای نه دي چاته دی ولس سره سر په سنګ وهلی لیول څه یم سفید په ایران کې یو شی دی نه څلور ښه هله جومات مو مناره نه لري زنده باد په که ماشوم توندې سپاره نه لري آفرین هله میله د راکت کور نه راوړه ورانه ډیره مو کتاره نه لري راشه دا لاس کوټري لاس کوټري لاس بس غلي د زړه پر لملمه چې باران ووري کله اسمان نه څاڅکي نه پریوتل اوبو به ورکړو اوښکې څاڅکې څاڅکې د توپک ماته شپېلۍ وشرنګوه د توت پر شنه څانګه یې ونڅوه چې ښوونځي ته ترې ټالې جوړ کړو هلا ګولۍ د ټانګ را وخړه کوچنیوالی کې زما بهترین ملګری خرکار سو نه رښتیا درته او زما ام اسونه ډېر خوښېدل امر له مخې نه مخرمې خوښېدل ځکه متل خو د زده ده وایي موږ ته رسمه سیالي مه کړه موږ خر په ورې خېزونه دغه د وروره اوس دې کې یوه غلطي وه که متعدد غلطیانې شاهین صاحب دا سړي سره لګاره سلام علیکم مبینا اشرف غنی خو تاسو ما ته نشته تلی تا جنرال صاحب باید چې موږ مداخله وکړو دغه سړی ډېر مخته مخته کېږي ډېر موږ ته هم وخت راکوي مهرباني ابوسین صاحب مهرباني مهرباني وغږیږي کدی د جهاد تعریف غواړي دی به اول مرته سوسیال تعریف کی یو ور به کلبسر راته تعریف کی یو ور به برګر راته تعریف کی بیا موږ جهاد ورته تعریف کو ته د څوک یو چا زوی چې مرته د جهاد تعریف کو اول سوسیال تعریف بیا موږ د جهاد تعریف کو ما د جهاد تعریف کتنه نه ما ورته مال د اسلام حکم نه څو دی اسلام تا ته څو حکم کړی دی اسلام ما ته د منځو حکم کړی دی اسلام ما د کلمې حکم کړی دی اسلام ما د جهاد حکم کړی دی اسلام ما د حج حکم کړی دی اسلام ما د روزي حکم کړی دی هغه پنځه بناوي دي هغه پنځه بناوي دي د اسلام حکمونه څو دي تا ته ځو حکمونه په اسلام کې اول حکم چې د اسلام کې جهاد ده په قران شریف کې 300 آیاتونه خا د جهاد راغلي دي تا ته د اسلام حکمونه نه دي معلوم پوس یو ته به ما ته جهاد کړی ته ما ته دوه کلمه وایه ته د اسلام حکمونه اسلام حکمونه بس ذکر دي اسلام حکمونه ورسله شرنګالي پښتنه وکړه ورسله شرنګالي پښتنه وکړه د اسلام حکمونه دي اسلام حکمونه دي اسلام حکمونه ته په اسلام په یړې سوسیال خوره زه سا تستخته ور سوسیال خور به دغه غغه غغه سوسیال خور خود بس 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 خبرې ما کوه بویانه لوچاکا ریکارد تا وایي ته چې د اسلام پښتنه کې ته نه پښتنه کې کلبسه تعریف کې تاسو کلبسه در کې برګر تعریف کې چې ویل زه ما فکر نه شم انزل ته شلوې وکړه انزل شروع کړې ښه دا خیر دا خیر دا خو دې زوړ عادت ده نو زه خو بل شایزدانه د وسازان څه څول کېږي افغان لوګرای سلام علیکم افغان لوګرای افغان لوګرای ما یک مخلص کیا او خدای غدی وطن غوند خدای بی خو و اسپار لایف کې ودا زیر لکه ما سوشل میډیا چنجای افغان لوګرای ما یک مخلص کور سلام علیکم و علیکم سلام ستړی ما شوروره د لایف خبرونه د موضوع مطابق سلام علیکم سوالونه لري و علیکم سلام السلام علیکم و علیکم سلام و رحمت الله و سلام و رحمت الله و برکات خیر او موبین سه دا د کابل مشران چې دی دا خو ته زه وایم دا کابل مشران چې تاسو یادوي چې اول د اسلام زده کې اسلام زده ده او خبر دلته وایم چې اقلن که اسلام زده ده یا نه زده اقلن یو مشر خلرو تا
تاسو چې په اسلام پيګي شريعت نسي نه پيزوي مشر نه لري نو تاسو څنګه خبرې کوي؟ د دې جواب به اقلا تاسو مشر د نومره خبرې وکي چې هغه کې څومره غلطي نه دي او نشته مشر نه لري د امریکا د تبع ما تکړه د دې جواب به زور کم جنرال سره جنرال سره ما بند ستا غږ نه راځي عثماني صاحب اول خو سلامونه قبول کړه بیا لاندې جواب ورکوه مهرباني مشر مونږ لرو کې ټولو ملګرو ته سلامونه وایم هم د شپږو ملګرو ته هم اوریدونکو ته بیا د ورور ته دا وایم چې ورور موږ مشران کنه لرلای دا دومره بزرګونو لخر بچا رهبری کولای دا دومره لوی لوی علما بچا راټولولای دا دومره مجاهدین بچا راټولولای دا شل کال به د امریکا او د ناټو په مقابل کې څوک جنگیدلای دا دین به خلکو ته چا تبلیغولای دا زموږ مشران دي دا زموږ مشرانو اثر ده ستاسو مشران دي دا ته چې مشر ورته وایي په خدای یقین وکړه د دین زموږ یو ادنا مجاهد هم د دین ډیر تعلیم لري هغه مجاهد هم ښه پوهیږي دې مشرانو خو ستاسو مشرانو خو لمونځ هم نه دی زده کلمه هم نه دی زده مناسک د اسلام خو لا څه کوي شعار د اسلام دا شعائر د اسلام نه دی ورته معلوم تقدس د اسلام نه دی ورته معلوم په کوم ځای کې دوی څه شي کړی دي کو امر الله دی وګوره چې آیتونه غلط وایي اشرف غنی دی وا غلطی نه دوی نه درې نه په هر مجلس کې چې راځي غلطي زمو مشران الحمدلله هغه چې مایک ته ودرېږي بغیر د لیکلو نه بغیر د کتابت نه هغه داسې غږیږي لکه سوتیان هغه واقعا چې برجسته نه تقان دي د خبرو د تقریر د بیان ربط او تسلسل لري ستاسو د مشرانو هغه لیکلي کتبي بیانونه هم نشي ویلی دا خبره خو بیخي ما کوي تاسو باید په خپلو مشرانو باندې وشرمېږئ په خفه شئ او تاسو څومره ټیټ خلک یې چې په دومره ټیټو خلکو پسې روان یې یقینا دا ستاسو بې حیثیتي او ستاسو ټیټوالی ثابتېږي د دې نه چې تاسو داسې قسم مشران لرئ زموږ مشران خو شیوخ دي علما دي د دین ستنې دي رڼاګانې دي زموږ په مشرانو باندې ته څنګه تنقید کوي عجیبه خبره نه ده دراندیش صاحب چې تر هغه پورې عثماني صاحب د دین ستنه چې محمد صلی الله علیه وسلم تاسو په شریعت پیګی شریعت نه کینه پیځوي عجیبه خبره ده شریعت پیګی شریعت نه سینا پیځوي په دې پیګی چې قران کریم کې راغلي چې د مسلمان وژنه عثماني صاحب کله ده نه پوښتنه کې دا شریعت دای تعریف کې دا شریعت تعریف کوي دا کې دومره پوه شولم چې تا وویل چې په شریعت نه پیږي شریعت غواړي مونږ په شریعت نه پیږي بیا مو شریعت هم نه غوښتو مونږ په شریعت نه پیږي بیا مو شریعت هم نه شو تطبیقولای کته وایي چې شریعت پیږي عثماني صاحب په شریعت پیږي شریعت پویګی چې د مسلمان وژنه په شریعت کې حرام ده عثماني صاحب شریعت پویګی د شریعت بار کارونه کوي قطعا خدای دې نه کی موږ چې جهاد کوو د دې لپاره کوو چې الله رضا کو موږ د شریعت خلاف قصه کوي چې د شریعت خلاف یو ادنا خبره هم نه شو کولای حتی تاسو هم نه شو کولای چې تاسو موږ مخالفین عثماني صاحب محترم دوی د دومره لوی فلسفې لایق نه دي دوه خبرو کې زه دوی نه خلاصه غواړم د مونږ د نننۍ موضوع ده د کابل ادارې مشران باید د اسلام لومړني اصطلاحات زده کړي هغه نه وروسته د قرآن او د حدیث خبرې کوي له امریکایانو سره د شوي تړون مطابق که خبرې کوي ودی کې کنې د اوربان چغې دې نه وهي خلاص په دې کې څه ویل لري کنه ویل داسې لرم مبین صاحب که چېرته دا سوله رانغله د دې ټولو لامل تاسو یاستئ بالکل که دا سوله ګوره نه دا میمزرما ټول زما داسې کېږي میمزرما ټوله زما اوس ده
په ټول نظام کې یو مولا وزیر نشته په ټول پارلمان کې لس علما مونږ ته نشي پیدا کولای په ټول والیانو کې دوه مولایان نشته نیم زرما وستاد او کاغه وخت وا په ټول څلور تر شویلاتونو کې دوه والیان مولایان نشي پیدا کولای د کابل د ګډاګي ادارې دی خو مولا پیدا کراته پکې نشته د شرونګا برنګا شټاساری په ټول مشاور وزیرانو کې یو مولا نشته وخت چې بیا حکومت د وینو په تویولو د سرونو په شیندلو په درنې قربانۍ باندې د امریکا په شړلو باندې نظام د طالب لاس ته لویږي ته بیا څه فکر کوې چې شړونګا به د ما ولسمشر وي ته څه فکر کوې چې له غرب نه راغلی یو سیکولر به د ما وزیر وي ته څه فکر کوې هغه څوک چې په اروپا کې سپي مینځل سوسیالو ته ناست و هغه به د ما د پارلمان رئیس وي ته څه فکر کوې هغه څوک چې د امریکانو تشنابونه یې پاکول هغه به د پارلمان رئیس وي ته څه فکر کوې د طالبانو د یو رئیس موټروان د طالبانو په وخت کې د یو رئیس موټروان هغه به د سنا د مجلس رئیس وي کلا وهاش ادا کېدلی شي د تا په نظام کې علما زندان ته ځي د تا د اشغالګرو په حکومت په ادارې کې د صلیبیانو ګوډاګۍ اداره حافظان د قرآن لاس تړلي زندان ته بیا یایب شهادت رسوي مدرسې بمباری په پانتون حمله د پانتون په شاګردانو باندې زم در سره ژاړم اوښکې تویوم لیکن په مدرسې چې بمبار کېږي مونږ یوازې ژاړو مکتب چې ورانېږي شاګرد په شهادت رسېږي زم در سره ژاړم ممبر چې په شهادت رسېږي مونږ ټول تاسو مزې کوئ تاسو ورته لیواتت خانه وایې مونږ هغه ژړا یوازې کوو فرق د ما او د تا دومره ده ته سیکولر له پانتون نه فارغ په علماو تخت و تاج کوې ته سوسیالو ته ناست په اروپا کې سپي مینځې مدرسو ته لیواتت خانې والې ته خو زه دې بیا هم زغمم سینې ته دې رانږدې کوم چې ته مې یو افغان ورور یې ته د طالب په تور باندې خلکو ته شل کاله د زندان قید ورکوې په شهادت یې رسوې په جسدونو باندې دارې کوي د شهیدانو جسدونه په تبرونو باندې وهي په ټانګونو پورې کش کوي ما سره داسې بوګنوونکي تصویرونه دي چې انسانیت ته نه شرمېږي زه به تاسو ته دا اوس په دې لایو خپرونه کې وښیم لیکن ضمیر مې دا نه مانی هغه ظلم وحشت چې تاسو کړی او کوئ لیکن طالب برعکس هغه څوک چې د توپک شپېلۍ لا ګرمه ده 50,000 افغانۍ هم ورکوي وایي زه کور ته لاړ شه توپیر دومره زیات ده ته د جومات او د منبر دښمن روزل شوی ته د قرآن او حدیث دښمن روزل شوی وې ته چې په جومات حمله کېږي قرآن کریمونه په وینو سره وي تا هغه ملا او شاګرد تروریست بولې توپیر دومره زیات ده لطفا موضوع باندې راشه موضوع باندې څه ویل لرې لومړني همدغه ما ویل دي چې صحیح ده تاسو په شریعت پوهېږئ که موږ مشران نه پوهېږي خو اقلا احترام ورته لري تاسو ورته احترام نه لرئ زموږ مشران الحمدلله په شریعت هم پوهېږي نظامي جنرالان هم دي ځکه چې د امریکا ودرېږه زموږ مشران شیخ الحدیثان هم دي نظامي جنرالان ځکه دي چې د امریکا امپراتوري ته ماتې ورکړه سیاست مداران او ډیپلوماتان ځکه دي د امریکا ټوله پالیسی دار او مدار کړه ډیپلوماسي ته نه وګټله ښه بهترینه سفارتکاران دي د نن عصر ملان په هر څه باندې پوهېږي تر څنګ د دې چې د قرآن او د حدیث دکترا لري یو ښه جورنالیست ده یو ښه سیاسي ده یو ښه نظامي ده یو ښه پلار ده یو ښه روزونکی ده ښه د اخلاقو یوه نمونه ده لیکن برعکس دي تا مشران چې نه له دین نه خبر دي نه شاعران دي نه فیلسوفان دي نه په خبره پوهېږي تش د امریکا نانځکې د امریکا ډول ته ګډېږي د ټانګ مرمۍ راوخړوه خر مې په ونه خېژولی او نواسای خدا او دا څه اپلاتې وایې په څه شي پوهېږئ تاسو کم از کم چې په دین نه پوهېدلی په سیاست خو پوهېدلی سیاست خو مزده وای په څه شي پوهېږئ منم چې په دین پوهېږي خود به په دین پوهېږي الحمدلله مایک خلاص کړه
نور کوم سوال د نور ملګرو ته وخت ورکړي د نور ملګرو ته وخت ورکړي کی اوساته د لندن د دوه نفره ګوند محترم مشر فهیم وردک صاحب سلام علیکم دی او خو دوی دایو دوه نفره درې نو مایک مخلص کی فهیم وردک صاحب لطفا هیله مننه مایک خلاص مننه مایک مخلص کړه ډیر زیات مننه غلط چی پیټه ورکی خبره پیګی کامرا خلاصه که کامرا زما غږ اوره تر هر څه د مخه تاسو ته تاسو ګډونوالو ته بیا د عامونه تر اباسین مارګلې پورې د بشپړ افغانستان د بشپړې پښتونخوا ټولو درنو کامرا خلاصوي کنه ته کامرا خلاصوي بیا به د مونږ لایف پرونه کې خبرو اجازه درکو او مننه تر هغه پورې چې کامرا خلاصه نه کې وردک صاحب مشکل ده ځکه تا په پروفایل باندې یو توهینامیز تصویر لګولی ته لطفا باید د کمره خلاصه وي تر څو موږ تا سره خبرې وکړو در غیر از آن خدای پاک به دې ورځ دا د افغانستان غېږې ته راولي بیا به یې دغه عکسونو پوښتنه موږ درنه کوو انشاءالله د وطن یا بړستن مهرباني وکړه وطن یا بړستن منډه زنده باد سلام علیکم سلامونه نیکی له ټول ته خدای دې وکړي جوړ روغ او صحتمند اوسئ د تاسو د موضوع په اړه زه باید ووایم چې د موږ د محترم جمهور رئیس داسې هغه مکې سپکوالی خو ورته مکې هغه هغه شخص و چې د افغانستان بانکي سیستم جوړ کړ هغه هغه شخص و چې د افغانستان څه رقم یې جوړ کړ د افغانستان په پام ودرېږه ودرېږه د افغانستان بانکي څو روپۍ لري مغه وای دالیزو خبر ده موبین یو دقه د افغانستان په افغانستان بانک د پتان درو لګیږي د ما موضوع د افغانستان په بانک نه ده زه په یګم چې بانکي سیستم دی جوړ ک دی وستمه صدې ده ته ما ته دا پریک ده چې ته جوړ ک چا جناب اشرف غنی جوړ ک ودرګه جناب بانکي سیستم ز څه کوم چې د ما په بانک کې غیر لدی چې وا کاسیر نه ای پرته ز بانکي سیستم څه کوم بانک زه په بلا او هم د ما په جیب کې د بندلونه را خطا کی د ما په من جنرال صاحب هغه د افغانستان د داسې بانکي سیستم جوړ د افغانستان داسې بانکي سیستم جوړ کړو چې ځان د پاره د غلا لار په کې خلاص کړه یو نوی کوډ نه یې په میلیاردونو ډالر په نو هغه چې د افغانستان خلکو ته یو چې ټاپ داسې بانکي سیستم جوړ کړو داسې بانکي سیستم جوړ مادي حفاظت هم نشي کولای داسې بانکي سیستم جوړ کړو چې هر غلط لاره پکې خلاصه ده دا دایته شي جوړ کړی دي که چیرته دوی رښتیا بانکي سیستم جوړ کړی وای نن به فساد کابو وای لکه نن د فساد بازار په ټول عمر کې اوس ډېر خلاص ده ګوره فساد چې د بانکي سیستم باندې اړه نه لري ودرېږه زه تا نه خبره زه دلته د اقتصاد په باره کې درته نه غږېږم د ما موضوع ده د کابل ګوډاګۍ بلواکه بېواکه مزدوره د سی آی ای بلیک کوارټر د جاسوسي ادارې مشران باید د اسلام لومړني اصطلاحات زده کړي بانکي سیستم د په جب کې کېږده مهرباني وکړه ګوره په هغو کې هم ضعیف ته که ته یو قوي ملا واوسې که ته یو قوي خو د هغه واوسې ملا تا ته سیاست ته نه دانګې ته د قدرت تګی خو نه کېږي ته خلکو ته خیالس و محال است د همدې قدرت د لاسته راوړلو دپاره تر څو زه یو مقتدر اردو ولرم شرعي نظام په زور در باندې ومنم قدرت ته لاسته راوړل اولین شرط دی د شرعي نظام راولي زه داسې موږ نشو کولی لکه په مصر کې چې مرسي انتخابات وګټل په دې باندې نړۍ پوه شول چې دا سړی اسلامي نظام نسبی اسلامي نظام یا سیکولر د معتدل د امریکانو په اصطلاح او د سیکولرانو په اصطلاح معتدل اسلامي نظام او هغه هم درې میاشتې پاس یو دیکتاتور یو فوجي راجیکس ایسته ولسمشر چې د خلکو په رایه باندې راغلی هغه د دار تختې ته ورسوي زه به داسې اردو به موږ جوړوو چې سیکولر ته د اسلام دین وروښیي زه څه رقم اسلامي نظام پلی کوم چې د ما چیرې تره دي چیرې دی تاسو خو تاسو یادر خو نه ما شل د پتا ته ویلي چې دا خو قرآن دی تره دي موږ قرآن دی ضرورت دی ولې دغه قانون اساسي د امریکا په موږ باندې تطبیق کوي ته څه بلای پیږي نه دونه زه دغه تا ته وایم چې کرا دي په خپل جیبان دی کینه په موضوع باندې خبرې وکړه
دا دا موای چې مولا دی په جماعت کې او بهترین عالم دی په جماعت کې کینی زاغته به خی عالم نه وایم زاغته به خی مولا نه وایم چې په دې وحشتونو باندې سترګې پټی کی دا چې ته به غیرت شوې مولا مجبور ده چې قران بند کی ولار دی جهاد سنگرته دا دې ته به غیرتی ده چې عالم دی ته مجبور شوې چې شاګردان بخاری او ترمذی او جلالین یتیمان پاتې شو دای لار چې سنگرته په شهادت رسیدي په زرګونو علما په دې انقلاب کې په شهادت رسیدلی دا دې تابیننګي او د وسیده چې هم هغه د قران درس درته وایم په سنگر کې په وګه خېټه جهاد کوي دا چې ته بی غیرت او خپل بی غیرتی خو په بل چا باندې مور تخته کوا مولا دې په جماعت کې کینې دې تا وظیفه ته انتظار شي چې سبا پیغور ورکې زوی ته دې قران درس ورکې لاس افغانې دې په لاس کې ورکړي مولا صاحب ضروره سیدلې زاغه مولا نه غواړم دماغ مولا په کار د چې منبر کې کله کوپ او کله شینکو پر سره یې خوي اصلي علما دغه دي تر څو دغه دیموکراسي چې دی 52 په زور دی په ما تحمیلوله د همدغه ټوپک په زور اسلام در باندې ومني زاغه مولا نه غواړم چې د ناټو په فتواګانو باندې د ناټو د فوج سره راځي د موږ مقدس جهاد ته ناروا وای ته څه فکر کوې چې مولا دې تر محراب او تر منبره پورې محدود پاتې شي نه دا د یویستمې صدۍ علما او ملایان دي دوی خپلې وینې هم توی کړې دي قرباني هم ورکړې کورونه هم ران شوي دي خو بیا هم جومات او منبر تا ته نه ده پرېښی شغاله دا چې ارګ درنه په زور نیسي اقتدار درنه په زور نیسي دا د ملا کارنامه ده دا د هغه پالیسي ده دا د هغه جرأت ده د همدې دپاره راجګ سوی چې تر څو دغه دومره وخت چې د ظاهر خان داود خان او دا نور لوچکانو چې غلطولی په نامه ولسمشرانو او ملایان مو زندان ته اچول دې نه وروسته یې نسی اچولی دې نه وروسته زه داسې نظام نشم زغملی چې علماو ته مې په دې حد کړې پرتې وي چې هغه د جهاد درس په حدیثو کې ونه وایي ته موږ نه د مصر علما مه جوړوه ته د افغانستان له علماو نه د بنګال علما مه جوړوه ته د افغانستان له علماو نه د هغه اروپایي علما مه جوړوه چې د تا لیکلې فتواګانې په خطبه کې ووایي دا د افغانستان دا د هغه ملک علما دي چې دلته په یوه صدۍ کې په سلو کالو کې درې امپراتوریانې ړنګې شولې دا همدغه ملا ړنګې کړلې دا همدغه عالم د دین ړنګې کړلې کنې ته خو اوس هم د غلامۍ زنځیر دې په غاړه کې اچولی ده مزدوري کوې او جاسوسي کوې ته څه فکر کوې چې ملا دې بیا دې تا وظیفو ته کینی بیا دې ته یو سیکولر یو بیمانه سړی په ملا باندې تخت تاج کې نه دا کېدلی نشي د افغانستان د ځان پوه که دا د خلقیانو د پرچمیانو هدیره ده دا د سیکولرانو هدیره ده دا د نړۍ د فرعونیانو هدیره ده او هر وخت رهبري د جهاد د علماو په لاس کې ځکه ته وایه ملا دې په منبر کې کینی خپله تنخواه د حج اوقاف نه اخلي بېغامه به یو کور هم ورکړي زندګي به هم ورکړي وظیفه به هم نه خوري ملا پوسه او منبر یې پوسه نه موږ داسې ملا نه ده پکار د موږ مجاهد ملا پکار ده غازي ملا پکار ده باتور ملا پکار ده د سنګر ملا مو پکار ده هسې ملایان خو هغه د 2000 بله ورځ راټول صحیح وو جهاد ناروا ده بې غیرته چې تیر نسې کولی دا دین خو مه تحریفوه چې د جهاد غیرت نه لرې د اجتهاد ننګ او غیرت در کې نسته د امریکانو په خلاف خبرې نشې کوی دین خو مه تحریفوه دغه بې غیرتي خو مه کوه خو دغه ووایه چې زه بې غیرته شوی یم دا دین غیرتي دین ده اوس یو څو سیکولران د سیکولرې په په حکومتدارۍ څه د غاښونو د ډاکټرې په حکومتدارۍ څه هغه څوک چې ماشومان سنتوي د هغې په سیاست باندې څه خو خپل ماشومان سنتوه د خلکو غاښونه باسه مواد غایته معاینه کوه د ډاکټر له دې نورو کارونو سره څه کار ده چې هغه راجګېږي وروره په ریاست جمهوري کې هم په لومړی مرستیالۍ کې په عرشي کې خو توهین چې وي بیا هر چا ته کېږي د پیسو په بدل کې وروره مواد غایته هغه کوې معاینه کوې ته راځې په ملا باندې خبرې کوې ملا او منبر دا د موږ سرې کرښې دا د موږ مقدسات دي له دې نه په هېڅ قیمت نه تېرېږو هېڅ څوک د دا جرأت نه کوي چې د سنګر عالم ته د توهین وکړي سترګې پې باندې باسو لکه تشلو غوندې جب کې ورته اچو که څنګه عثماني صاحب بالکل همداسې ده جنرال صاحب دا خلک چې کوم دي
دا د عالم سره چې دښمنی کوي د من حیث عالم نه کوي من حیث دین دښمنی کوي دا د دین سره دښمنی لري دا په آگاه او نه آگاه ډول د دین سره دښمنی کوي دوی کچیر ته د دین سره دښمنی نه کولای نو قدرت واکمنی حق د عالم ده ځکه عالم خرخواوی عالم په دین پووی عالم د الله نه ویریږي عالم په خلکو باندې مشفق وی رحم کوونکی وی لیکن دا خلک چې کوم دي دا خلک د قدرت نه د علماو لری ساتل د دې لپاره کوي چې خپل خېټې ډکی کی فساد وکي غلا وکي ظلم وکي غصب وکي د دې لپاره دا کوشش نه کوي او دا وایي چې ملا باید په ممبر کې کینی ولې دې په ممبر کینی ولې دې صرف په جماعت کې کینی عجیبه خبره ده ملا د انجینر ملا ده د ډاکټر ملا ده د ماشوم ملا ده د ځوان ملا ده د بوډا ملا ده د ښځې ملا ده د هر چا ملا ده عثماني صاحب د هر چا ملا ده قدرت هم باید ملا ده د دې په کوم وخت ملا په کار دی چې ملا یې وشي ملا را ولی نو خدای دې پاک واکي اذان او څه څه واکي اذان او څه څه په کار دی خدای دې ونه چې ملا نوي د غریخه درته چې د نکاد د مور پلار ونه تړي مطلق حرامیان یې دغه ملا ده چې نکای ورتړي ولی داسې کوي دا څه وایي تاسو ملا مخالفی ته انسانیت خود لکه کنه دوی بم لکم دغه يهودو نه سواراو لکه اندوانو یو خزه په شپاګه ورونو کوله دا مولا د سید ته وایي چې دا حرام دا حرامي دا مکوا دا مولا د چې سبب تم لکه انګريزانو په خپل خور او مور نه وبان مولا ته توهین دین ته توهین د مکه الګ دا خبره وکوله چې زمونږ مشرانو ته پکوي مکوي جنرال صاحب وګ دی دا د مخي الګ دا خبره وکوله چې زموږ مشران ته سپکوي مکوي الګ ستا مشران د سپک مونږ به څه سپکوي وکړو هغه چې د خپل ځان خپل څومره سپکوي کوي مونږ نه کوو مونږ هغه ته سپکوي نه کوو دوی خپل ځان سپکوي دا سپک خلق دی ډیره زیاته مننه عثماني صاحب مونږ سره اوس دغه سرباز په نوم باندې دلته یو شیګنې راغله سلام علیکم را السلام علیکم جنرال صاحب محترم او شبیر احمد عثماني صاحب شاهین وردک صاحب خو دیموکراتیک ګوند مرګرای دا غاست سلامونه ټول ته الله پاک دې ټول تاجرونه ورکی سره نن خو پرښتیا چې موږ ډیره د غم راز وای دې موږ ډیره دې وعلیکم السلام دا خو ګوره چې تاسو د دیموکراتیک ګوند ملګری دی په خوانی اوس زموږ ملګری دی نو دا خو نه دا چې اوس تاسو سره په ټول عمر وي دی ته خو الله تعالی هدایت کړی دی الله تعالی چې هدایت ورته کړی دی واړو سترګو مونږ دا زموږ ولا باز دې سي غیرتی در واوري باز دا له دوی سره سره پات شي نه کیږي سره نو نن خدا غ بیا د موږ ولسم شر محترم صاحب بیا نن د موږ سترګې را ټیټ کړلې بیا موږ و شر مولو والله ک بیا نن سترګې لرو نو دا ځان سره کم سکیږي دا څه دی غوغو چکاک ده کړي سترګو چکاک ده دا کوم چکاک ده چې د سترګو کې ورچولې کیږي سره دا سیمړ کیږي ما ځان دا وڅ څه وو څه پیدا کیږم نو ولسم شر صاحب دومره مشاورین خو بل لري الله رضا ته وګورو اخر د افغانستان رئیس جمهوریت د دې یو ملک رئیس جمهوریت چې هغه نن نوی پرسند او نن نوی اشاریه ټول مسلمانان دي دومره کمزورې خو والله بالله کوي وینډومي قسم به وایي چې وینډوره وګړي د افغانستان هغه بل اسلام نه خبري نو بسم الله سر صاحب دا مهرباني وکړه نو خو تاسو شرم نه لرئ شرم په نوم چې پیزه نه امنه دا راته وایي چې غوږ کې دا اذان څنګه څه څول کیږي دغه لکه تشریحات دا دی غوږ درد وخت کې نور د سدا کوم مراحل کې دا کار کیږي دا په هغه وخت کې چې کله یو عسكر لاونی ولې سی او دا د غوګوت د سم چاپېړي او شای ور کې دا بعض طالبان نو په دې ټیم کې غوکی اذانونه وشي دا غو اذان ورته څول کیږي ما د خو عامه توجیه دا شي خالي سره نور والله عالم سی وس دا زموږ ولسمشر سی به سره کم څه سی سره خو ما عامه سی لري او څو سربازان موږ ته ویل او موږ طالبانو شګیر کړو او څو د ګرمې چاپېړي و را کړې نو په دې غوګونو کې سم له کنګا سره و اذانونه وسول نو هغه چې دا د ما په خیال مطلب دی دا د موږ ولسمشر صاحب هم لکه څه اذان څه څول غواړي د څه راته ښکاري خدای دې خیر ورته پیښ کړي امين امين الله تاسو ته خیر
دا ولسمشر د انتخاباتو په وخت کې د کمپاین والا خلکو به ویل چې د اسلام کې یو کتاب هم لیکلای دی عین یو اسلامی کتاب هم لیکلای دی اوس خو دا وخه چې هغه اسلامی کتاب کې د څه لیکلی دی چې د اذان کول او د اذان د څولو فرق نه دی زده هغه دا ده کنه عثماني صاحب کومندو کتاب لیکلی ده یو خبره کړې وای که طالبان سوله وکړي زه کتاب لیکم مال یاره طالبه اوس خو سوله مه کوه که دې غم لړلی کتاب ولیکه هغه به بیا څه ریشخاندي دا څه خر په ونه وخېزوه خر راکته که شعر لملمه که نو کتاب مال طالبه اوس سوله مه کوه قربان دې شم زارۍ درته کوم دغه کتاب به بیا ورکوو څنګه چې یو کتاب څه شړونګا ولیکي هغه به څه کتاب یو هندو کتاب لیکلی اول مخکې لیکلی ګوړه کیسه چلته یې پوهشې کتاب بازار ته راغی وای پلان کې سنګ کتاب لیکلی ده چې کتاب یې بازار ته راوړو نهه نوي مخونه یې لیکلي وو عثماني صاحب نهه نوي د دغه کتاب نهه نوي مخونو کې دا لیکلي وو ټخټخ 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 نو اوس به شړونګا به هم چې امنیت راسي دی به کتاب ولیکي چې خر په ونه څنګه خېزي ذاتي به دا نور مخونه پسې حسابوه چې هلته به څه شي لیکل شوي نو مونږ که شړونګاله د خپلې خبرې تیریږي چې کتاب میتاب دې نه لیکي بیا به یو څه نا څه ګنجایش وکړو کنې چې دای کتاب لیکي کرځای چکاری وهي دا داسې دي دوی بیخي دوی څه شي کړي نه دي یوې چکاری وهي بلې کتاب لیکي بلې وروره نو الله دې خیر کړي دغه بل ورور مهرباني وکړه السلام علیکم ما عثمان صفای صاحب عثمان صفای صاحب سلام علیکم مهرباني عثمان صفای صاحب السلام علیکم مبین صاحب تاته د لایف ګډونوال ته ټول سلامونه ونیکه هله وعلیکم السلام مبین صاحب موضوع لکه چې په اذان باندې کنه اذان غوږ کې څڅول کیږي څنګه زه دام به هر حال ماشوم وسو یا غوږ کې اذان څڅول یا خو زه لفظي غلطي ودرېږه چې کله مړ کیږي دلته بیا د اذان له کومه شو دغه وخت کې دغه ته مونږ حیران پاتې یو کنه دا بیا خطله شټه اثره پوه شوی نه ده دا د دې مریم غني غږ کې د زوی غږ کې د کلیسا ټنګه څه چوله د هغه سپیدامه اچول کېږي هغه په دغه شیانو پوه شوی نه ده هغه د اسلام د دین نه خبر نه ده درسته نو په دغه شیانو به پوه شي اذان د مړي غږ کې خلقه کوي زیاته مننه سلامونه وروره په خیر راغلی ستړی مش سلامونه سلامونه واو رسل حبیب الله وفا سلام علیکم اصلی نوم دې مشتا ګور دلته حبیب الله وفا حبیب الله وفا سلامونه کته ښه دغه پښتون د اخلم پښتون سلام علیکم پښتون نور جوړه تکړه پښتون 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 افغان دی ورندی بیخی ستلای شو لما افغان افغانم وغه گی گورور څه وای افغان افغان بیخی دی را دی وخت وام گی دو خو بیا هم را دی ورزی مهربانی افغان ما خو درندیش ته با تا دواړو نه مداخله د چي سو بالکل یاو قسم ما جګو شل وار دی را صرف قته کی بس نور سی دو ما ته پرګ دی ورور نه ما خو خاصه سو جګوم سو قته کوم خاز اغه لاړه غم لاړه افغان مبارز سلام علیکم قاضی صاحب ګوره قاضی صاحب راځي افغان مبارز سلام علیکم ورحمت الله وبرکاته سر جنرال تا ته شبیر احمد عثماني صاحب ته شاهین صاحب ته سرباز ورور ته خپل سلامونه ونه کې پیرزوین وړاندې کوم الله تعالی مو خوشاله لره ډیره خسته موضوع راخستی واقعا وعلیکم السلام واقعا د کابل ادارې مشران اصلا دا خدای وهلی او د ملت ازار وهلی دی دا خلک چې کله سټیج ته راجګیږي او دا کمی خبرې چې کوي دا توهینامیزه خبرې چې دوی د اسلام اصلا دوی د اسلام د احکامو څخه نه خبره دي او دا هغه کسانو ته یو بشارت یا زیری دی چې دوی د مسلمانۍ او د اسلام دعوه کوي ځکه دوی په خپله باندې وایي چې موږ د قرآن او د سنتو پیروان یو در حال چې دوی د اسلام لومړی اصطلاحات چې هغه یو ماشوم هم زده دی خو په ډېر افسوس سره چې دا خلک دوی دې خلکو دا اصطلاحات هم نه دی زده دا د رب العالمین نور هم وشرمی د الله تعالی څخه همداسې شرمېدلی غواړو زمونږ د راتلونکي تاریخ دپاره به دغه د دوی ویډیوګانې او د دوی خبرې به انشاءالله تعالی چې دی
ډېرې په زړه پورې تمام شي، ځکه دغه ویډیوګانې به د راتلونکي نسل دپاره یو درس وي چې مونږ دغسې یو غلام واکمن لرو ده چې نه په خبرو پوهېده او د نړۍ دویم مفکر هم و. مننه قربان شم، علامه قدرمن کا عزتمن شه. قاضي صاحب محترم که تاسو لایو خپرونې ته راشئ، قاضي صاحب ته دې مونږ غاوري. ښه، عثماني صاحب محترم مهرباني وکړه، شاهین صاحب هم ده لایو خپرونه کې که څوک راغلل دسې آیا مشتپنیک ساتلی وو هغه هم لاړه. شبیر احمد عثماني جنرال صاحب، دا ټول اوریدونکي په دې باندې خبر دي چې د انتخاباتو په وخت کې به د په دې سړي باندې دومره صفتونه ویل کېدل چې توب به دوی به داسې فکر کوو چې دا د جهان فیلسوف ده، د نړۍ مفکر، دویم مفکر ده. خو کله چې په عمل کې ولیدلی شول، په عمل کې دا ثابت شوه چې تر دو ټیټ انسان پست انسان بل څوک و. عثماني صاحب د لاهور په پنځه مدرسو کې سبق هم ویلی دی، زه هم که هغه مدرسې درته معلومې چې له بېخه یې وران یې کړو، دا یې څه خره روزلي دي، دغه مدرسې به چیرې ده؟ پنځه مدرسې د لاهور کې سبق پکې ویلی و. جنرال صاحب دا یې هم داسې دروغ، جنرال صاحب دا یې هم داسې دروغ ویلي دي لکه د نور هوایي دلیزونه یې چې جوړول، دا یې هم ته یقین وکړه دروغ ویل دي. دا په جهان کې دروغجن بادشاه د افغانستان په تاریخ کې هم دا دی، ته یقین وکړه که د ده نه دروغجن بادشاه په اوسنۍ نړۍ کې بیخي وي، دومره لوی دروغجن ده او د اسلام سره دومره انتهایي نه بلده ده. دومره بس ما زدای زدای چې زه مسلمان یم او کله کله دا چې شړنګار وخت راځي او دغلته په دغه مذهبي لغاتو کې دا غلطیږي، ولې دته مشاعرین دا مشوره نه ورکوي چې دغه شیونو نه تیر سه، ساده پښتو ووایه، مشاعري مه کوه، قرآن حدیث بوی باندې نه پوهېږي، نو دغلته دا اصطلاحات مذهبي. خو بیا دلته که سړی هغسې شي اوس اذان څڅول، دغه ډېر داسې عجیبه غوندې خبره ده، دلته به مشاورین هم نه وي ملامت زایم. د ده د مشاورین هم بیا خصوصا په مذهبي چارو کې، په دینی چارو کې د ده هغه مشاورین چې کوم دي هغه خپله هم داسې رقم ته ټیټ خلک دي، ناپوهه خلک دي، بې علمه خلک دي، که نه عقلا ده ته خو یې دومره ویلي وای چې اذان په داسې وخت کې کېږي، د ماشوم په وخت کې غوږ کې اذان اچول کېږي، نه څه لوښی خو نه ده، نه تیل دي، نه عطر ده، نه بل شی دي، اذان دی ویل کېږي، اورول کېږي، او لمونځ یې نه دی ورزده کړی، دعا یې نه ده ورزده کړي، رکوع سجده یې نه ده ورزده کړي. چې بهر ملکونو ته لاړ شي په شرمونو مو وشرموي، هغه د یو مامور په شان ته دی کوم تکلیفات کوي، وسړی ته رئیس جمهوریت لږ د حرکت سکنات برابر کړه. د دوی پلویان وایي که دای هوښیار نه وای، د امریکا په جرګې کې به ده ته ټول امریکایان وکیلان چکچکې نه وی کړی، ده ته به درېدلی نه و. دا یو نابغه ده، خو چون د افغانستان حالات داسې ګډ وډ دي، هر سړی ګډ وډ کوي دلته، کنه ولسمشر وایي ډېر هوښیار ده. و جنرال صاحب تا به هغه مدریان په بازارونو کې لیدلی وي که نه، چې یو بیزوی راوړی وي په یو میدان کې ایښی وي، خلک ټول ورته ولاړ وي، هغه د بیزو سیل کوي، د بیزو سیل کوي، د امریکایان چې ورته درېدلي وو هم په دې خو نه ورته درېدلي چې دای لوی سړی ده، ریشخند دی پیوالو په دې سړي باندې چې صبر وکړه، ته دومره قمقل انسان یې چې په تا باندې به موږ څل څه لوبې وکړو او ته څه لوبې وي چې په وینا کړې په دغه ډېره خاوري وزیر نه به سوال واخلو چې دای څه وایي. سلام علیکم خاوري خان وزیر. خان وزیر سلام علیکم ټول استډیو خلکو ته سلامونه علیکم پیاسته جوړسته الحمدلله. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. ورور سوال وکړه. سوال مې دا ده چې مخکې جنرال صاحب وویل چې په دې کابینه کې یا په دې حکومت کې کوم مولوي وزیر یا کوم قومندان هېڅ شی نشته،
زدا وایم چې یعنی د قماندان یا د مولوی یا د ملای په وزارت یا په قماندانۍ څخه خدای پاک ماجد ته پیدا کړای ادا غون شان تاسو پر اړه لیږي انجینر کې نه و بس خلک دې قصب قصبی کې بس تاسو ورته ګوري ملات څه ضرورت دی داسې کو انج دو وطن چا در شاهین صاحب سړی څه سو سی وویلې په خدای که دې ما فکر ورته ملانځای کېني په د ملانې په سیاست څه او د ملا صاحب د وار څه ورته سکاټ میلر نه پوښتنه وکړه چې ملا څنګه ده فارسه ټرمپ نو د امریکا دوه مخکنی ولسمشرانو نه پوښتنه وکړه چې ملا څنګه ده ای لیوانایه او لیوانای د ملا د سکانو زور لا تر اوسه تا ته نه ده معلوم بیا هم چې ته وایې ملا نه دا شاهین صاحب داسې فقط هلمند ته ولېږې یا قندار ته ده ته به د ملا زور معلوم شي بیا اوس لاس په جامع حکومت کې نه نو بیا به د دوو خرو دا نام څوک نه سره بیلولای دا شری حکومتونه روا ناروا مخاسمې د خلکو په مابین کې دلته لایف ته دې ټولو ته ضرورت شته هیله مو دا ده چې لایف ته څوک مه راوچتوئ دلته لایف قاضي صاحب مهرباني وکړه ستړی مشه په خیر راغلی خیر شي څه حال په خیر جوړې الله فضل وایه مهرباني نن موضوع مو دغه ده د کابل ګوډاګۍ سوال یې وکړې ول د ملا خو معراب ځای ده د ملا یې د حکومت سره څه وم قضایي محکمې عدلي وزارت نو دا خو به بې علماو به دا څوک حلال حرام روا ناروا د خلکو په مابین کې جنجالونه حقوق د الله حقوق د عبادو دا خو به د دغو کار نه وي دا خو به د یو وزیر کار نه وي دا خو به د علماو کار وي خو علماو ته بس هغه ته دا حکومت به راځي دوی ته به یو څو روپۍ ورکوي دا کارونه خو په پیسو کېږي نو هېڅ ضرورت دې نشته ملا د جومات کې کېني ملا هغه ارمان به مو ګور ته ویسې سیکولرانو ملایانو داسې کلکه در پسې راخیستې ده په خدای که مو پرېږدي دا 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 شرعي نظام به داسې په زور در باندې مني لکه تا چې په ما دیموکراسي منله دغه پتلون به دې همدقسې په ځان کې شکول کېږي لکه تاسې د ما کمیس او د ما پټکی وشکوه اوس دا ګیره به داسې په زور در باندې پرېږدي لکه تا چې په زور دې مونږ ګیرې وشکولې ویډیوګانې مستند مونږ سره شته هېڅ فکر مه کوئ دا چې ځینې سکشویان ځینې سوسیال خواره په شرابو په ټرو مست راشي او د کمرې مخې ته ودرېږي چې دا لیدونکي له دوه سوه نه باره شو بس ځان ورته فیلسوف ښکاري او هغه څه شروع کړي نه د چا خور پرېږدي نه مور پرېږدي نه عالم پرېږدي نه مدرسه پرېږدي نه دین پرېږدي نه هېڅ شي باندې بیا بند وه ځکه بیچاره نشه یي نو یو ټرمار یو شرابي یو سوسیال خور هغه څوک چې سپي مینځي هغه څوک چې امریکانو ته بیسونو ته ښځې سپلای کولې هغه به خود د ملا سره نفرت کوي هغه به خود ملا نه بده مني قدرمن شي قاضي صاحب محترم که څه ویل لرې مهرباني وکړه کنې لایو خپرونه په همدغه جي باندې پای ته رسوو شپږ منټه وخت لرو مننه بن صاحب تا ته احترامات سلامونه شبیر احمد عثماني صاحب ته او دغه رقم میراغه تنها ته افغان مبارز ورور ته ټولو ته احترامات سلامونه سرباز ته وروسته د احترامات سلامو څخه واقعا ډېره جالبه لایپو ما د ساره تر پایه پورې ټول څاری ډېر په خوند لایپو او ډېر پر ځای لایپو علامه قدردان که دا چې ستاسو علماو سورې په مونږ باندې دا انشاءالله العزیز مونږ به خپل نه ستړي کېدونکي هڅې کوو هېڅکله به له دې خپل کاره نه په شا کېږو دا چې تاسو غوندې محترم مشران لرو هېڅوک به مو مسیر غلط نه کړي او هېڅوک به مو په مادیاتو باندې په دې شیانو ونه غولوي دا ډېر له الله نه راضي یم چې د سر سوری مو شته هغه څوک شته چې هغه
د انبیا او ورسادی د مونږ سر سترګې د تاسو نه د علماو نه په دفاع کې کوم سر او مال لاړ شي افتخار په باندې کو او هیڅ کله بچات اجازه ورنه کو هغه خلی به په سکونو باندې مات مات شي چې کوم خلی نه د عالم په خلاف باندې بدبوداره خبرې جګیږي نو الله دې تاسو سورې له مونږ نه نه کموي یقیني چې په تاسو افتخار کو په تاسو باندې ویاړ کو قاری صاحب دا که قاضی صاحب دا که نور محترم علما دل ترازی دا ټول دی مونږ ویاړونه دی علام ډیر قدرمن کا قاضی صاحب محترم عثماني صاحب کوم خوخه وی لایف پرونه بعد پای ته ورسو او بالکل جنرال صاحب د دین نورستا بس لایف ختمو ټول ملګرو ته دی الہ العالمین اجر ورکی ټول اوریدونکو ته دی خدای پاک اجر ورکی چې دا لایف خبرونه واوریدا الحمدلله زمونږ لایفونه چې کوم دی دغه کول هم ثواب دی اوریدل هم ثواب دی ځکه چې په دې کې حق خبره کیږي د خدای د دین اشاعت کیږي د جهاد خدمت کیږي د وطن خدمت کیږي په دې کې نو یقینا د زمونږ لایفونه د زمونږ ساسو د لایفونه چې کوم دی دا اجر لري خدای پاک به اجر پر کوي ان شاء الله تعالی ډېر مننه کوم د ملګرو نه تاسو ټولو ته د خدای پاک عظیم اجر درکې الہ العالمین مو کامیاب لره والسلام علیکم السلام ورحمت الله وبرکات ټول ملګری د لایف پرون کلیدونکو ټول په الله سپار ملام قدردان کې یقیني چې موږ سره مرسته وکړه عزتمن شي قدردان شي السلام علیکم ورحمت الله وبرکات الله رب مسپار